ګوره کوېشن داسې وایي که نه چې ګوره زموږ سره دوه قسمه لینز و که نه یو کنویکس لینز و ټیک ده یو کنویکس لینز او یو کنکیو لینز نو داسې وایي که نه چې کله موږ یو کاغذ ته یا یو څیز ته اور لګول غواړو که نه ټیک ده نو کم لینز ولا بیسټ دی کم لینز به هغه ته لکه په اسانۍ سره اور لګوي صحیح ده دا کنویکس لینز دی This is convex lens and this is concave lens. ठीक है? No come your lens best day to start fire from a paper. सही था? यो कागज ना या यो come your lens the word the start कवलु द फारा best day the concave lens का convex lens. ठीक था? आओ द देना बमंगा दा कम कागज त चिमंगोर लगाओ कहना नो दा बती फसोना फासी दा बानी दा लगाओ. नो गोरा दा द्वार lenses मंग वीडियो दा कम lens हो दा converging lens हो कहना نو ګوره کنورجینګ لینز دی او دا ډایورجینګ لینز دی نو دا خو سن لایټ یا د لایټ ریز دا ډایورج کوي نو دا خو یو ځای ته نه میټ کوي صحیح ده نو ګوره د دې دپاره به موږ کم لینز یوز کوو کنویکس لینز ځکه چې دا کنورجینګ لینز دی دا به سن لایټ ریز دا به کنورج کوي یو پوینټ ته ټیک ده ښه نو چې کوم پوینټ ته کنورج کوي که نه نو ګورې دا د دې اپټیکل سینټر دی دا د دې پرنسپل ایکسس دی صحیح ده اوس چې لایټ ریز د نورمه راځي نو دا خو زمونږ سره په انفینټي باندې د انفینټي نه روان دي صحیح ده نو موږ ویلو چې دا کله دلته رارسي نو دا د پرنسپل ایکسس ته پیرلل کیږي ټیک ده نو ګورې دا او بیا یو پوینټ ته دا کنورج کیږي دا ریز نو چې په کم پوینټ باندې کنورج شي که نه نو په هغه پوینټ باندې چې موږ دې ته کاغذ پیپر کاغذ کیدو که نه نو دا به په اسانۍ سره وراځي ټیک ده او بل دا ګوره لوکیشن یې کوم ځای شو دوه خبرې کوي چې دا کم لینز به د دې پیپر ته د فایر سټارټولو دپاره موږ کم لینز یوز کوو کنویکس که کنکیو صحیح ده نو موږ وویل چې کنویکس لینز کنورجینګ لینز دی نو دا لینز به یوز کوو دا به دې کاغذ ته اور لګوي ټیک ده بل دا کاغذ به په کومه فاصله باندې ږدو نو ګوره دا لایټ ریز چېرته کنورج کیږي نو چې کله د لرې ځای نه لایټ ریز راځي که نه د چې ډسټنس ډېر زیات سیوایي منګه لکه داسې وایي چې د انفینټي نه ریز را رواني که نه نو دا کنورج کیږي په پرنسپل فوکس باندې نو کاغذ به هم منګه چېرته ږدو په پرنسپل فوکس ټیک ده ښه دا کوېشن نمبر فرست شو سیکنډ کوېشن ته وګورئ if a concave mirror produces a real image as the image necessary inverted explain وایي کنکیو میرر که دا زموږ سره ریل ایمیج پیدا کوي نو وایي دا ضروري ده چې دا به انورټډ او دا ایکسپلین کوي نو ګوره د کنویکس لینز موږ مختلف قسمه پوزیشنز ویلو که نه مختلف پوزیشنز موږ ویلو د ایمیج فارمیشن دپاره صحیح ده او هغه کې لکه اوس ګوره دا د دې پرنسپل فوکس شو دا د دې ډبل فاصله شوه ډبل اف صحیح ده پرنسپل فوکس چې ډبل کې ښه بیا موږ یو د دې یو پوزیشن د آبجیکټ دا ویلو چې کله موږ آبجیکټ په انفینټي باندې کیدو چېرته کیدو انفینټي باندې ټیک ده نو په انفینټي دا زموږ سره به ایمیج چېرته جوړوي دا به په پرنسپل فوکس به جوړوي چې څنګه موږ به د پریویس کوېشن کې وویل صحیح ده نو ګوره دا په 1 نمبر دلته به زموږ سره ایمیج جوړېږي ښه دا به بره ولیکو 2f نو ګوره دلته ایمیج جوړوي 1 نمبر ښه سیکنډ پوزیشن دا و چې کله د 2f نه شاته وي نو ایمیج به زموږ سره د f او د 2f په منځ کې جوړېږي که بیا موږ آبجیکټ راوړو او په 2f باندې کیدو نو ایمیج به هم په 2f باندې جوړېږي صحیح ده دا به سیم ان سایز وي اوس د دې نه دننه چې څونه سایزونه راځي نو ایمیج سایز به بیا غټ راځي په نسبت دلته د آبجیکټ اوس ګوره که آبجیکټ موږ د f او د 2f په منځ کې کیدو نو ایمیج به د 2f نه شاته جوړېږي صحیح ده او بیا که موږ ایمیج په f باندې کیدو آبجیکټ سوري که آبجیکټ په پرنسپل فوکس باندې کیدو که نه نو ایمیج به د دې په انفینټي باندې جوړېږي 5 نمبر ایٹ انفینټي ښه نو ګوره دا موږ مختلف او داسې 6 نمبر پوزیشن صرف یو پوزیشن داسې و چې هغه په هغه کیس کې به بیرته په دې سیم سایډ باندې ایمیج جوړېدو صحیح ده او دا پوزیشن ایمیج چې په دې سیم سایډ جوړ شي نو هغه ریل ایمیج نه وي هغه موږ سره ورچوال ایمیج وي ټیک ده نو کوېشن کې داسې وایي که کنکیو میرر زموږ سره ریل ایمیجز پیدا کوي که نه نو دا لازمي ده چې دا به انورټډ وي
نو ګوره کنکیو میرر په دې 5 کیسز کې چې آبجیکټ په دې 5 پوزیشنو باندې کنه نو په هغه کیس کې زمونږ سره دا ټول دې طرف ته چې کوم ایمیجز دي دا ریل دي صحیح ده نو ګوره چې کلم ریل ایمیج وکنه ریل ایمیج پیدا کېدو نو دا به بالکل نیسیسری چې دا به انورټډ وي چې کله ریل ایمیجز وو نو دا به انورټډ ایمیجز دا به انورټډ خامخا دا به الټای صحیح ده او چې کله ورچوال ایمیج نو هغه زموږ سره سیده آبجیکټ نو بالکل دا کوېشن څنګه دا کنکیو میرر زموږ سره ریل ایمیجز پیدا کوي نو it is necessary the image will be inverted دا necessarily دا image به زموږ سره څنګه راځي دا به inverted راځي ٹھیک ده خطر نمبر question number 3 are rear view mirrors used in cars concave or convex د گاړو د شاته ویو د فارا کم میرر یوز کیږي دا ډرایور شي پکې ګوري دا مخې ته دا کومه شیشه چې وته لګېدلې کنه د سایډونو ته نو دا کم ریئر ویو چې دی کنه میررز د دې لپاره د ګاډي په دې ګاډي کې چې یوز کیږي نو دا کم میرر دی کنکیو دی که کنویکس دی ها ګوره د ریئر ویو د لپاره کنکیو میرر خو زیات تر پوزیشن منګه ویلو چې دا څنګه جوړي دا انورټډ ایمیجز جوړي صحیح ده اوس د براډر ویو د لپاره او د ریئر ویو د لپاره منګه کنویکس میرر یوز کوو ها کنویکس میرر لکه کنویکس میرر څنګه کنویکس میرر دی د دې هغه ریفلیکټینګ سرفیس چې دی تاسو د ګاډي دی چې کوم شاته پکې دا ډرایور ګوري دغه شیشې ته وګورئ کنه نو دغه د کوم ریفلیکټینګ سرفیس چې دی کنه نو هغه بهر ته دغه شوی دی بار ته وته دی ټیک ده او دا کوم کروډ سرفیس چې دی دا انورډ چې تللی دی کنه نو دا انر سرفیس د دې پالش دی او اوټر سرفیس د دې ریفلیکټینګ دی ټیک ده نو دغه لینس دغه میرر ته موږ کنویکس میرر وایو او د ګاډي د ریئر ویو د لپاره یا د براډر ویو د لپاره چې شاته غوړ ځای پکې راشي صحیح ده د هغه د لپاره موږ کنویکس میرر یوز کوو کلیر ها 4 نمبر کوېشن ته وګورئ A magician during a show makes a glass lens with refractive index 1.47 disappear in a trough of liquid. What is the refractive index of the liquid? Could the liquid be water? یو magician دی ټیک شو یو شو کې هغه خلکو ته میجیک ښیي یو خپل پرفارمنس شو کوي ټیک ده وایي دغه سره ګلاس دی شیشه ده ورسره او دا شیشې ریفریکټیو انډیکس څومره دی دا شیشې ریفریکټیو انډیکس یې راکړی دی 1.47 ها دا هغې د دې ګلاس ریفریکټیو انډیکس دی ټیک ده وای دا شیشه مو سره یې کنه او وای چې دا کله د یو لیکوډ دی لکه د لیکوډ داسې په شیشه کې په دغه شیشه کې لیکوډ اغستی دی او دا چې په دې لیکوډ کې کینی کنه نو دا د خلکو نه فنا شي کنه ورک شي خپل ځان ورکي لکه داسې ښکاري چې دا ورک شو ټیک ده نو disappear in a trough of liquid ټیک ده what is the refractive index of the liquid نو اوس ګوره چې د دې داسې د شیشې لوښی دی په دې کې لیکوډ پروت دی کنه او دا پکې څنګه کینی نو دا د خلکو ته نه ښکاري نو دا وی ولې نه ښکاري او بل د دې لیکوډ دا کوم لیکوډ چې اغستی دی کنه د دې لیکوډ ریفریکټیو انډیکس سره د دې ریفریکټیو انډیکس که دا N1 دی دا N2 څومره دی صحیح ده نو ګوره چې کله دوه میډیم وي کنه لکه اوس دلته یو لیکوډ دی او یو ګلاس دی صحیح ده خو که تا د دې دواړو لیکوډ ریفریکټیو انډیکس برابر کو کنه نو بیا پکې چې که ته پکې یو آبجیکټ یا یو څیز ږدي نو هغه به ډساپیر کېږي یا به غیبېږي یا به نه ښکاري صحیح ده ځکه چې کله دا دواړه ریفریکټیو انډیکس سیم وي کنه لکه اوس ګوره دا ته داسې لیکوډ والی چې د هغه ریفریکټیو انډیکس هم 1.47 وي صحیح ده نو ګوره چې کله داسې لیکوډ والو موږ کنه نو ګوره دا دواړه میډیم سیم شو نو چې سیم شو کنه نو به دې کې ګوره په دې ګلاس کې اول څه لږ ډېر ریفلیکشن هم کېده او ریفریکشن هم پکې کېده د لایټ دغه دواړه پراپرټیز پکې موږ لیدی شو لکه ریفلیکشن او ریفریکشن خو چې کله دا موږ د داسې میډیم سره کمباین کو چې د هغه ریفریکټیو انډیکس د دې سره سیم وي صحیح ده نو چې سیم وي ورسره که نه نو دا به اوس څه چل کېږي دا به داسې کېږي که نه لکه اوس چې کوم ریفلیکشن دی که نه ریفلیکشن کومه فینامینا ده اینډ ریفریکشن دواړه ریفریکشن دا دواړه پکې نور مزید نه کېږي صحیح ده نو چې کله دا دواړه سټاپ شي ریفلیکشن او ریفریکشن نو د لیدو دپاره خو ریفلیکشن لازمي وو نو هم پکې ریفلیکشن نه کېږي هم پکې ریفریکشن نه کېږي نو دا کس دا به دې ټب اف لیکوډ کې یا چې کوم دا ټب چې دی نو د ګلاس نه جوړلی صحیح ده او دا په دغه لیکوډ کې ډساپیر شي ټیک ده
نو وجه سره وجه دا ده چې د دوه ریفریکټیو انډیکس سیم دی صحیح ده دا لیکویډ هم دا سی لیکویډ اغسته دی چې دا ریفریکټیو انډیکس د دې سره سیم راځي اوس واټر نه دی ځکه چې د واټر ریفریکټیو انډیکس تقریبا زموږ سره 1.33 سمثینګ داسې دی ټیک ده نو دا ریفریکټیو انډیکس د داسې لیکویډ دی نو دا د بدل لیکویډ دی صحیح ده یا د ګلایسیرین یو لیکویډ دی دا هم تقریبا چې 2 په ریفریکټیو انډیکس دی ټیک ده نو چې دا تواله او دا دون ریفریکټیو انډیکس والا شیشه دی ولا غستی صحیح ده نو کته پکې یو آبجیکټ دی نو دا پکې نخ کاری ځکه چې په دې کې ریفلیکشن او ریفریکشن دواړه نه کیږي ښه نو دا شو 4 نمبر 5 نمبر ته وګورئ suppose that you are handed a lens and a ruler and told to determine the focal length of the lens how would you proceed وای سپوز تعالی یو لینز درکړی دی یو د سره رولر دی صحیح ده او تا ته وویلی شي چې د دې لینز فوکل لینث معلوم کا صحیح ده نو ته به څنګه معلومې که نه نو ګوره دا خو موږ پیژندلي وو موږ په کنویکس لینز باندې یو ایمیج جوړ کړی صحیح ده نو ګوره چې کوم د لایټ ریز دی د لرې نه راځي او دلته پیپر یا دا بورډ شو په دې باندې موږ ایمیج جوړ کړو که نه نو چې په دې ځای باندې کوم ایمیج جوړ شو او کلیر ایمیج جوړ شو نو دا ګوره دا لایټ ریز چې راځي کنه نو دا چرته کنورټ کوي دا په خپل پرنسپل فوکس باندې کنورټ کوي صحیح ده نو چې په خپل پرنسپل فوکس دلته کنورټ کړو صحیح ده او دلته په ایمیج جوړ شو نو ستا سره پیمانه شته رولر سره شته هغه ځای نه فاصله ناف کړه د لینز پورې نو دا د دې فوکل لینث شو ځکه چې د پرنسپل فوکس او د لینز په منځ کې د فاصلې ته موږ فوکل لینث وایو ګوره دا شارټ طریقه شو کنه چې دغه ایمیج او د دې لینز په منځ کې ته معلوم کې فاصله معلوم کې صحیح ده نو دا زموږ سره د فوکل لینث راووتو ټیک ده که داسې نه وي که نه چې ته دا نو بیا ته لینز ایکویشن باندې هم کولی شي ګوره لینز ایکویشن زموږ سره د څه برابر دی 1 over f is equal to 1 over d naught plus 1 over d I ټیک ده اوس دلته تا ته ډسټنس اف ایمیج معلوم شو کوم تصویر جوړ شوی دی هغه ډسټنس تا معلوم کو په رولر باندې صحیح ده او د ابجیکټ ډسټنس زموږ سره په انفینټي باندې دی نو دې نه موږ فوکل لینث راایستې شو د دې لینز فوکل لینث ټیک ده نو دا په بله طریقه شو نو په دې دواړو طریقو باندې موږ کولی شو ښه 6 نمبر ته وګورئ can we achieve total internal reflection from optically rare medium to optically denser medium داسې وایي که نه ګوره total internal reflection ټوټل انټرنل ریفلیکشن فینامینا موږ ویلي وو صحیح ده ګوره د ټوټل انټرنل ریفلیکشن دپاره موږ 2 کنډیشن ویلي صحیح ده یو کنډیشن دا و چې کوم انګل اف انسیډنس دی دا به مست ګریټر دین کریټیکل انګل صحیح ده د کریټیکل انګل نه بره دی انګل اف انسیډنس ګریټر وي سیوا وایي او دویم نمبر خبره د دې دپاره دویم نمبر کنډیشن سو د ټوټل انټرنل ریفلیکشن دپاره دویم نمبر کنډیشن دا و که نه چې light must pass from denser to rare medium denser to rare medium دویم کنډیشن دا چې لایټ فا همیشه د ډینسر نه ریر ته ځي صحیح ده نو ګوره داسې وایي که نه چې کله وایي که موږ که د لایټ د ریر میډیم نه ډینسر ته رواني که نه نو بیا موږ ټوټل انټرنل فینامینا اچیو کولی شو یا ټوټل انټرنل فینامینا ټوټل انټرنل ریفلیکشن والا فینامینا موږ لیدی شو نو ګوره چې کله لایټ د دې لپاره دا کنډیشن و صحیح ده چې لایټ مست travel from denser to rarer medium صحیح ده لایټ فا د ډینسر نه ریر میډیم ته ټریولینګ کوي که دا نه وه نو ټوټل انټرنل ریفلیکشن فینامینا بیا نه کیږي صحیح ده نو په بوک کې چې کوم کوېشن ورکړی دی نو هغه وایي چې د ریرر میډیم نه که موږ ډینسر ته پاس کړو صحیح ده د دې الټه وکړو صحیح ده نو بیا به زموږ سره ټوټل انټرنل ریفلیکشن فینامینا نه کیږي صحیح ده سټاپ بشي کلیر Question number 7 سوی will a nearsighted person who wears corrective lenses and her glasses be able to see clearly underwater when wearing those glasses یو nearsighted person دی او دی corrective lenses د خپل glasses کې یوز کړلی د nearsighted person یو person دی وایي دا دننه په اوبو کې دا به کلیر لیدی شي صحیح ده نو ګوره د اوبو اوس اول د نارمل انسان خبره کوو صحیح ده چې کوم انسان ته نه فار سایټډنس وي نه ورته نیر سایټډنس وي ټیک ده اوس یو عام کس شي که نه دا په اوبو کې ګوري که نه
نو ګوره دلته سره بل میډیم راشي د واټر ټیک ده نو لګ ډیر لایټ فر ریفریکټ کوي وبو صحیح ده نو چې کوم نارمل هیومن آی ده نو هغه به دننه یو داسې پرسن چې هغه ته بالکل نه فار سایټډ نشته نه ورته نیر سایټډ نشته صحیح ده خو انډر واټر دا به فار سایټډنس جوړیږي صحیح ده دا به لري سیزونه کلیرلی دی شي او دا نږدې سیزونه به دې ته بلر ښکاري د نارمل هیومن خبره کوم خو اوس یو کس ته نیر سایټډنس دی که نه نو دې ته نیر سایټډنس دی نو دا already نږدې سیزونه فوکس کولی شي لري نشي فوکس کولی صحیح ده نو که دا د اوبو یخ ته لاړ شي که نه نو ګورې یو خو چې کله دا د اوبو یخ ته ځي که نه ټیک ده نو دا نیر سایټډنس دا خو موږ ویلی مو که نه نیر سایټډنس ګوره نیر سایټډنس کې څه چل کېده په دې کې به د لینز د دې د سترګې دا لینز چې و که نه نو یا خو د دې آیبال غټ و صحیح ده او یا دا کم لینز چې پکې لګېدلی و که نه نو دا ډېر فوکسینګ والا و صحیح ده دې به لایټ زیات کنورټ کاوه نو چې لایټ په زیات کنورټ کاوه که نه نو دلته لیټ سپوز دا ریټینا ده که نه نو دا به د ریټینا باندې به ایمیج نه جوړېده دا لایټ ریز به دلته مخکې کنورټ کېده صحیح ده نو ګوره او دا زموږ سره کم سایټډنس و دا نیر سایټډنس و ټیک ده اوس چې کله دا د اوبو یخ ته لاړ شي که نه نو څه لږ ډېر ریفریکشن څوک کوي واټر ورسره یو ځای شي څنګه زموږ په سترګه کې دا اوبه دي صحیح ده نو دا لایټ ریز ویسي ریټینا ته ټیک ده نو په ریټینا باندې بیا میټ کېږي نو انډر واټر دا چې کوم دي نو دا بیا لیدی شي ټیک ده لري او نږدې سیزونه دواړه پکې دا بیا لیدی شي ها دا و کوېشن نمبر 7 8 number when you use a simple magnifying glass does it matter whether you hold the object to be examined closer to the lens than its focal length or farther away explain when you use a simple magnifying glass وستا سره یو simple magnifying glass ته او دته یوز کې کنه نو دا میټر کوي whether you hold the object to be examined closer to the lens چې دته منګه د لینس ته به object closey then its focal length د دې د focal length نه or farther away یا بر دې نه لري صحیح دا explain کوي نو ګوره منګه د میګنیفاینګ گلاس د فاره داسې ویډیو چې object په همیشه د دې د focal length نه دننه کړه دې د focal length نه دننه وګنه نو په دې سیم سایډ باندې موږ ته erect او virtual او enlarge image جوړیږي ټیک ده otherwise دا بیا نه جوړیږي کدا موږ د خوا کوو کنه نو دا په اپوزیټ سایډ باندې بیا د لینس ایمیج جوړي ټیک ده نو هغه بیا موږ داسې مخامخ نه نو ایرکټ فیم نه نو هغه په جدا سایډ باندې جوړیږي ټیک ده نو د میګنیفاینګ گلاس د فاره بالکل لازمی ده چې object فا د دې لینس د فوکل لینث نه د نه فروتي ښه 9 نمبر and 9 number بس دا اخیرنه یو دی in blind turns on hilly roads mirrors are used to help drivers are these mirrors plane mirrors concave mirrors or convex mirrors in blind turns on hilly roads ګوره غرونو کې چې دا کم روډ تللی نو په دې کې مختلف موډونه ډېر شی موډونه یې پکې که نه نو اوس ګوره دا بلایند ټرنز دې ته وایي چې لکه اوس ته دې موډ کې روان یې که نه د دې موډ هغه سایډ تا ته نه ښکاري نو دا بلایند ټرنز شو صحیح ده نو ردې په دې سایډ ته د ډرایورانو د فاره دلته غټه شیشه لګولي صحیح ده په دې موډونو کې صحیح ده نو هغه شیشه د دې دواړه ویوز هغه طرف نه چې کوم ډرایور را روان نو هغه تر دې طرف دا ویو ښیي او د دې طرف نه چې کوم گاډی ور روان نو هغه ته د هغه سایډ ویو ښکاري ټیک ده نو وایي دغلته دا کم میرر یوز کیږي صحیح ده کنکیو میرر دی که کنویکس میرر دی او دا ایکسپلین کوي نو ګوره دغلته زموږ سره کم میرر یوز کیږي دغلته زموږ سره کنویکس میرر یوز کیږي صحیح ده کنویکس میرر زموږ سره داسې یو چې د دې آوټر سرفیس دا ریفلیکټینګ او انر سرفیس چې کوم کنه دننه لکه داسې میرر دی دا انر سرفیس دا سپیریکل میرر صحیح ده او د دې انر سرفیس دا پالشډ او آوټر سرفیس د دې ریفلیکټینګ دا سایډ یې سره دا ریفلیکټینګ دی کنه نو دا قسمه میرر ته مونږه کنویکس میرر وایو کنویکس میرر نو ګوره دغلته به دې موډونو کې د بلایند ټرنز د فاره او بیا د دې اپوزیټ ویوز لیدو د فاره څه یوز کیږي کنویکس میرر یوز کیږي ښه کلیر